لګه زور اوره د بادشاہو پچا ډیر زور اوره د بادشاہو دا چې خلک پسې ټول د سیل می راغلل په دې کان کې ملغلره د بادشاہ دا چې خلک پسې ټول د سیل می راغلل په دې کان کې ملغره د بادشاہو هغه پیرا چې پیرانی مریدان دي هغه پیر چې پیرانی مریدان دي هغه پیر منجوره د بادشاہ هغه پیر چې پیرانی مریدان دي هغه پیر منجوره د بادشاہو پته نه لګي چا څور ته ویل دي پته نه لګي او تر د بادشاہ پته پته نه لګي چا څور ته ویل دي پته نه لګي او تر د بادشاہو هغه ونه چې زمونږ په نصیب د هغه ونه بے سماره د بادشاہ هغه ونه چې زمونږ په نصیب د هغه ونه بے سماره د بادشاہو فیسب دا کیسه ګورې د لاندې خلکو نه دا کیسه ګورې د بره د بادشاہ دا کیسه ګورې د لاندې خلکو نه دا کیسه ګورې د بره د بادشاہ او د دنیا ټول بختور ورته حیران دي دومره ډیره بختوره د بادشاہ